نغمه وای طالبان زما د سندرو اوریدونکي دي، نو ورته وایم چې نجونو ته ورکړل شوي خدایي حق مه ترې اخلئ. د افغانستان وتلې سندرغاړې نغمې له طالبانو غوښتنه کړې چې نجونې ښوونځیو ته پرېږدي او خدایي حق ترې نه دی اخیستل کېږي. ښاپیرۍ نغمې په دې وروستیو کې د افغان نجونو د تړلو ښوونځیو د پرانیستې غوښتنه کړې په یوې داسې سندره کې یې کړې چې له موسیقي پرته یې او د طالبانو له حکومته یې غوښتي چې د نجونو زده کړې مخه دې نه نیسي. نوموړي وایي له دې سندرې موخه دا وه چې اوسني چارواکي باید ژر تر ژره د نجونو ښوونځي پرانیزي. له سید عبدالله نظامي سره په مرکه کې میرمن نغمې ویلي، طالبان یې د سندرو مینهوال دي او تمه لري غږ به یې واورېدل شي. هغه زیاتوي، دا حقیقت دی، طالبان همیشه زما سندرې اوري، ټول زما مینهوال دي، زما علاقه مندان دي. موسیقي داسې یو شی دی چې هره ټولنه ورته ضرورت لري، هر انسان هر زړه ورته ضرورت لري، او دوی زما مینهوال دي. د دوی په ترانو کې چې دا اوس زه وینم ټول زما طرزونه دي، نو که دوی سندرې نه اوري نو دا طرزونه یې څنګه زده کړي؟ رنو کتونکو تاسو څه وایئ؟ تاسو خپل نظر راسره په کمنټ کې ولیکئ، او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.